warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. La siyama ala afzalir rusuli wa anwaril rusuli wa ajmalir rusuli wa akhirir rusuli wa atammir rusuli sayyidina wa sayyidil wara wa ala alihi al-asfiya wal awliya wal atqiya wa man bihadihim iqtada wa iqtafa. أما بعد وبالسند المتصل منا إلى شيخ الإسلام والمسلمين أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل الجوفي اليماني نفعنا الله تبارك وتعالى بعلومه آمين. باب قول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن إشكابة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم درود شریف طولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك قد نقرب انك يوم القيامة زما انتہائی محترم و مکرم او پجامع کی پردہ نشین و خویند و میند و بچیان اور روح وردو اللہ پاکم سر زما پخو گی مان خوشحال کا دیر لوی سعادت دی زمانگ ستاسو چی اللہ پاک دی وقت کی منگ تا نصیب کردی دی او بیا دا خوشحالی دا پاس خوشحالی چی اللہ جل جلالہ ستاسو زنانا اولاد تا چاہتا دا بخاری شریف دا ختم سعادت نصیب کردی دی چاہتا دا قرآن کریم دا تفسیر چاہتا دا حفظ اللہ دی طولو تا دا سعادتونا نصیب کی داشتا دی اللہ پاک منگ طولو تا مبارکو گردو لکی او ککم و ناری نو تا دا سعادت نی حاصل ناغی دی خپل ملامتیا او شکست تسلیم کی چفا دی دور دا فسق و فجور کی او تا دی مادر فدر ازادے پا دی معاشرہ کی الحمدللہ دی دینی مدرسو پا برکت باندے دا دی وقت دغا بچیان اللہ پاک پا دی سعادت سعادت مندے اگر دولے خصوصا دا کمو بچیانو الحمدللہ دا بخاری شریف ختم دے چی اصح الکتب بعد کتاب اللہ دے او دا عظیمہ مجموعہ دا حدیث مبارکو اللہ جل جلالہ دا بچانو تحاصل اکلا اللہم ازید فزید دین منتاسو دا سبق حاصل کو چی الحمدللہ دینی مدرسے پا جو حال کے مخبر کار ندی پریخی نیخ پر رہنما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریخی دی یوں تو راہ محبت میں ہم پر بڑا مشکل مقام آیا نہ تو رستے سے ہم ہٹتے نہ ہم نے رہنما بدلا اب انشاءاللہ دا تسلسل بد قیامت سبا پوری جاری او ساری وی محترم منتاسو الحمدللہ طول مسلمانانی ہو اللہ پاک منگتا پڑیر لوی اوچت نظر باندے کتلی دی او دون نعمتونا اللہ پاک را کردی دی چا اللہ پاک پخپلہ فرمائی چا تاسے نشش مار لی وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا داغ نعمتونا نیو عظیم نعمت دین اسلام دی چا اللہ پاک تا پخپلہ خپل نعمت ویل دی اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا داغ دین الحمدللہ طول نسبتنا چنن قائم و دائم دی نداد درس و تدریس دا سلسلو برکت دی
او د درس و تدریس سلسله دا وابسته دی مدارس و سره. بلکه منگ تاسو که دلتا نن دا سه انسانان پا دی مجلس که موجود یو چه چالا قرآن کریم نور دی، بخاری شریف نور دی، الحمدللہ که زمنگ ستاسو د مسلمانی و د دین دغا سعادتونا بغیر د دغی عظیم و کتابونا دزدکلینا اغا برقرار دی، نو دا د دغی علماء کرامو اغا برکت دی. دا عالمون با علوی چی علم وی، علم با علوی چی علماء وی، علماء با علوی چی مدرسی وی، مدرسی با علوی چی ساده طرزی زندگی وی. نن منگ تاسو گورو دلتا دادی سونا بچیانو بخاری شریف ختم کرده دی، چا دا ترجمه، چا دا ناظری، چا سو کدا چیو سعادت دنیاوی نسبت سرا اگرچه دیتا یو سعادت ام نرسی، خب یام کد دنیا دا خوشحاله و نسبت پیو اداره کی، پیو سکول کی، پیو کالج کی، پیو انسٹیٹیوٹ کی آغا مناقض وی، نو پاگی بانده و سونا خرچی شوی وی، او سونا بد آگی دا پارا دنیاوی نسبتون سر لوی لوی خلق اگر آغست لکی دا. لیکن ام پدغ سعادت تر دے مدارسو کی الحمدللہ چنن کم سعادتون حاصلے گی دا پا بلدے کی عزتمندو نا حاصلے گی. پدغ سکولون کالجون کم زمنگ بچی و بچی آنی دی، لیکن آغا طرف تا محمدی وضاقت نشتا، او دے طرف تا آغا طول نسبتون الحمدللہ شتا. ولی قالب درستے، یہ قالب درستی دی کہ ہر شیوا چقبہ درستی کی و ماغ شکل و اختیاری. منگ تاسو الحمدللہ مسلمانانی او د انسانیت د گاڑی دو پائی دی، یو د نارینه په شکل، یو د زنانه په شکل، بغیر د یو بل ندا نسبت قائم اغه نه پاتی کیگی. بیا اسلام طریقه کار تقسیم کړی دی، دا غو زنانه سی ځان سره ظلم کړی دی چې په غیر ضروری کارونو کې ځان مصروف کړی دی. زنانہ کو لور دا پلار پہ پڑھ دے، کو مور دا زوی پہ پڑھ دے، کو خور دا رور پہ پڑھ دے، کبی بی دا خاون پہ پڑھ دے، نالے غیر ضروری کارون آغا کتے لی دی. دا قتل دا دین دا دشمنان و آغا منصوبے دی. تمام محترم اڑان دے علماء کرام و تفصیلی بیانات آغا بکڑی، اب ادمنگ محترم حضرت مولانا قاری کرام الحق صاحب نعمت برکاتہ ملالیہ و عزت مند منگ تاسو در دیزه نا کم از کم طول مسلمانان کناری نیو که زنانه دی دا دردی و سوچی الحمدللہ منگ مسلمانانی و حقیقت که دان مسلمانان اغبا جوڑو او بیا زمنگ و در دین در دشمنان و در کفار و پا زندگی که با خامخا فرق وی او دیده نا منگ دا دردی و سوچی منگ با طول انشاءاللہ در اسلام زمداری و در اسلام خدمت بکو. دا دین دا چا مخصوص و خلقو ندی، جگنی علماء بلگی یا نور مذہبی خلق بلگی او دا دین خدمت بکی، دا خود دا طول ذمہ داری دا. ننکہ دا افغانستان پا محاذ باندی مجاہدین خپل سرو نشندی، دا خود یوازی دا غیر ذمہ داری دا خود دا طول مسلمان ذمہ داری. ننکہ طول دنیا کی دا دعوت و تبلیغ سلسلہ شروع دا، دا خود یوازی تبلیغی جماعت ذمہ داری دا طول مسلمانان ذمہ داری. ننکہ پا خانقاونو کے بلتنی دے دمگ دا حضر شاہ سے مبارک خانقا دا الحمدللہ دغا خدمات شروع دی، نو دا خوی وادی دا دغی اہل اللہ زی مداری نا دا دمگ دا طول زی مداری دانگی دینی مدارس چلول چی دی زت مندو توجہ بلتم زکر الحمدللہ دا دا طول مسلمانانو زی مداری دا دا سور صف، سور جمعہ او سور منافقون دا دی دریو سورتون اجمالی خلاصہ دا دا چی پا معاشرہ کی با دریر للی خصوصا دا دین خدمت کی علماء کرام، مجاہدین اعظام او اہل دولت. مجاہدین خواہ خدمتو کو چی امریکے پی زوانی کلا الحمدللہ نمہ دا مدرسو مخالفت ولی نکی گی سر دے ٹمبمو آگا چا زلیلہ نکلا او الحمدللہ دا قتال فی سبیل اللہ دا مبارک عمل پا برکت زلیل اور اسواکلا او علماء نور سو کی عزت مندو دا موستاکور دا چی دا میاش دی صرف سو تروڑی اڑا را دی نور شیدون اپری را آیا دا اغیب برابر زمان دا جمعات دا امام تنخاشتا
لیکن یاد لرے من عمل بما علم ورثه الله علم ما لم يعلم، چاچی کم علم حاصل کو پاغی عمل کو اللہ پاک بدی بندل آغ علم ور کی چی دنوی حاصل کری دنیا سے چھے دے علمون اللہ پاک داغ خدانون رید وکی کم چی اللہ پاک پول پیغمبرانو لور کی دت مند ولی علماء دا چاوارسان دی اللہ علماء ورثت الانبیاء یا دی دے کتا سونا مشران یہ سو چکو چی منگ ملوشو نو زمان خپل بچی دا دے اہل دی چی زمان جنازیو کی لیکن پدی مطمئنی ہو کو نہ جدم ب جنازی کی گی نو جنازی بم سوک کی علماء کرام نو ولی علماء زمان پا کنڈر کسی کی جدم جنازی بکی کو نہ ماں مخ کی نو وصیت کرے دے جدما پدی دریو بنگلو کی یو بنگلہ زمان دے جمعات دے امام صاحب شو لیکن تو منٹلی دے تو تیار ہے ولی تیار ہے الحمدللہ دین اسلام زمان آغا فطرت تے زمان نیچر دے او چې کم شیته د انسان ضرورت وی الله پاک هغه مفت ګرځولې وی د موږ اکسیجن ته ضرورت دی مخکې د بیسمنٹ تر کو شو موږ سره اکسیجن خطر کو شو دی نه را کو شو او کومنګ شلم چتا درشم چتا سلم چتا وخیجو موږ سره اکسیجن برخیجو کنه خیجی هو کو د باندې بند شنو د دنیا زندگی به ختم شي لیکن ک دین د باندې بند شو نو د ایمان اکسیجن به د باندې بند شي د ایمان زندگی به ختم شي نن چې ستا او زما ایمان محفوظ دی الحمدلله د دینی مدرسو برکت دی نن ولې حکومت هم لګیا دی دا مدرسې په خپل تحویل کې اغستل پکار دی تبلیغی مراکزو پسې کوشش شروع دی د علماو بدنامی پسې کوشش شروع دی دا ګوره یاد لري عزتمندو که دا علما نه وي د منگ ستاسو د عوام و خد با دا انگریزان و بوٹان پالش کی پا فلسطین کم چی چا دا علماء حق فتوہ ندا من لے نن ال تا کم حال شروع دیدت مندو نن چی پا کمو ملکونو کی دا کفار حکومت تے نو پا آغا ملکونو کی اسلام و مسلمان اغی بدنامی او دا مسلمانانو پا ملکونو کی علماء او دینی مدرسے بدنام عزت بند دے دینی مدرسو دے دینی دارو پا حکومت باندے خو اس بوجھ نشتا زمانگ ساسو دے بچو تربیت دا خو پا منگ باندے لازم دے لیکن دا غدی ماری علماء پا سر باندے غشتے دا او بیا خصوصا دا زناناو مدارس دا دے خو دیر ضرورت دے دم عزت مند نن سونے چی دونے زمانگ ساسو دے اختیار نا اوتی دی شل دیرش کا علمخ کی چی دا پلارانو دا خپولونو پا نسبت کم شیدونو پا اختیار کیو اگا نن دے وقت کی دا پلارانو پا اختیار کشتا پران یو کس بارا کی میں یو بل کس تا خبر اکلا ویر حج تیڑے کے دوی وسینے کے دو بچی خمالدار دی وی بچی بچی میں نلیگی نو مر شخصے پاک دیو بخی ماو تایی چی بچی اے کم وقت کی دا منولو نو دا پخپولو بچو باندی دا اللہ و دا اللہ دا نبی احکامات و طریقی ندی منلے نا یاد لری عزت مندو چاچی دا چا دا پارا اللہ پاک خپک دا بندہ با اللہ پاک دا دغی بندہ دا وجن خپک نن دا بچو دا پارا منگ سو نستڑی کو عزت مندو منگ چا تاسی دا پخپولو بچو بارکی سوچ کردی دی چی دا ما بچی پا جمعات کی سبق ہوئی عزت چا تا لکڑیر خلق پسیل باندی یو خواب الخوادی چته مې دا سوچ کړی دی چې پاغ ورځو کې بلاړ شم چې په کوم ورځ کې د مدرسې چوټي او کنه نن خلک پاغ ورځو کې دي چې په کوم ورځو کې د سکولونو کالجونو چوټي څونه افسوس خبرې دي عزتمن کم از کم دا درد کې پیدا کو مشرانو خپه نه شي خبرې مکوي ښه او لګ لګ را نږدې شي عزتمن بالکل چی خبر ہونے کے موبائل ہم خپلے بندے گے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ چی دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ شاگرد یا دخپل کتاب بار کے فرمائی من کان فی بیتی ہی هذا الکتاب فکانما فی بیتی ہی نبی ینطق و یتکلم چی دے چاپا کور کی ترمذی شریفی
نو گویا چې دا هغه کس په کور کې نبی علیہ السلام لګیا دی او خبرې مبارکې فرمایي. نو محترمو، کم از کم سونه پلاران یې یو بچی یو بچی مستقل دا علم ته هغه وقف کړي، او دا علم چا پورې تړلې نه دی. زموږ دا بچی صلاح الدین ناست چې د کور والا ده، موږ شاګرد ده، زموږ معلمه ده، مدرسې پاتې شوې ده، موږ ټول دا غیر علمو کورونو سره تعلق لرو. دین چا پورې تړلې نه دی، او د دین بچی هغه د خپل پلار یوازې نه، الحمدلله هغه دار چې د پاره ذریعه د خیری، او بیا د زنانو حوالې سره عزتمند. نن د دین دشمنانو کومې منصوبې جوړې کړې دي، دا د دین د دشمنانو ډېر زړې فارمولې دي. ما بله ورځ د 1969 د یو ډاکټر یو مضمون کته، او ډاکټرانو ته هغه بیان کو چې په 21 صدۍ کې موږ داخلیږو، دا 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 کارونه به کېږي. من جمله د هغې نه یو شی دا کورونا دی موجود دی، د زنانو لباس داسې تر سره جوړول چې تو ته ګوري چې شهوتی نسبتونه پورته کېږي. نن دغه شی دی او کو نه دی، دین په داسې شکل کې پیش کا چې خلک ورته توجه ورنه کړي. نن به موږ تاسو ناسو مسلمانانو کې به سونه مسلمانان چې نن به د قرآن کریم تلاوت نه کړي، نن به سچ په ټول عمر کې به نه کړي. دا هغه منصوبې دي عزتمندو، په تکمیل ته روانې دي. خو ته مسلمان یې، زه مسلمان یم، ته به پې نه دردېږي، خو زه پې دردېږم ان شاء الله. موږ پہ سرونه ورکو، د پیغمبر علیہ السلام مصلی به په وینو رنگینو، او رنگین هم کړی، دستګاهونه هم رنگین کړل، ممبر و محراب هم رنگین کړو، خو الحمدللہ د رسول الله مبارک دین مبارک هم چاته پرې نه خو الحمدللہ. او دغسې زنانا ذات عزت مندو، اسلام خدا کے ڈیر لو یا حوصلہ افزائی کرے دا غلط خبر دی چیز نانا تے اسلام سپک کے تلی دی دا دین دا دشمنان یا آگا 1890 کی پار مولے پیش کرے دا دی پیٹل پوائنٹ ان اسلام از دی ڈیگریڈیشن آف وومن، یہ دا اسلام کمزور نقطۂ نظر دا دی چی زنانت سپک کے تلی دی، سپک و خلق و تازو سپک کے تلی دی، کو مگو تا سپک کے تلی. اسلام خو چې د چاړو منې لورو شونه دی، یو منو برکت قرار کړی دی د مور دپاره، او کم کور کې درې دوا یو لورو شوه، او دغې مور پلار دا لور بوجو نه ګڼو، مناسب دی کې د دې رشته وکړه. رسول الله مبارک دواړه ګوتې مبارکې منځمه مسواک اوچته کړې چې دا پلار به ما سره جنت ته دقه سې پیوز داخلېږي. کم کور کې د چاول لورو شوه، دا سونه ګرځي قدمونه اخلي، ساګانې داخلي خارجي، دا د مور پلار پتله د نیکه کې جمع کیږي. کلور د جنت دروازه، کو خور د رزق دروازه، کو بیبی د ایمان نه وروسته لوی نعمت، کو مور نه الله پاک جنتونه وړل، د مور د قدمونو لاندې کې خود. اسلام زنانه ته سپک کتلې، تاسو سپک کتلې. نن په بعد ادارو کې خدیا درانه درانه کارونه په یورپ کې کوي، اسلام خو خزه د کور بادشاہ جوړ کړی دی، خو چې خدای ځان په خپله باندې سپک کنو اسلام مسره سوکي. لومبنی اسلام روړل، لومبنی شهادت نصیب کېدل، د ښکل پیغمبر په مخ مبارک نظر لګېدل، د زبان نبوت نه د قرآن کریم تلاوت اورېدل، په اسلام کې د لومبنی حفظ سعادت نصیب کېدل، دا ټول سعادتونه الله پاک زنانه ته نصیب کړی دي. لوی لوی صحابه ورال د نبی علیہ السلام د بیبیانو مبارکو نوې د پردې نه خو ته پوسونه کان نصف علم الامت عند عائشه، او دارنګي په تابعین او تبع تابعین په هر دور کې د لوی لوی علماو الحمدلله په استادانو کې چې څنګه نارینه استادان دي، نو دارنګي زنانه. موږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مور ته وګورو، د هغې تقوا ته وګورو، امام شافعي رحمت الله علیه مور مبارکې ته وګورو، د هغې تقوا ته وګورو، د امام مالک رحمۃ اللہ علیہ لوڼو ته وګورو، د هغې په درس کې پردې سره شرکت ته وګورو. امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ په استادانو کې استاده ده حضرت نفیسہ رحمۃ اللہ علیہ، یو بل لویه محدثه تیره شوې ده کمالیه، وفاء الوفا کې علامه سمهودی رحمۃ اللہ علیہ د هغې تذکرہ کړې، د علامه ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ په استادانو کې زنانه، د جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، بلکې د مشکات شریف دا خو حقیقت کې زنانو ته ترتیب باندې مرتب شوې دي.
زمونږ لوی هستی حضرت حکیم الاسلام مولانا قاری محتیر سے رحمت اللہ علیہ دا یاد لرے شپیت کالا دوی دا دارالعلوم دیوبند محتممی کرے دا الحمدللہ او هغه فرمایي دا ما د خپلې نیا نه د حضرت نانوتی رحمت الله علیه د بیبی نه دا ما سبقن هغه ویلی الحمدلله د دې مدرسو دا کړی دا غارې خیر سره لګېدلی دي او د غارې حیران اړوندې موږ عزتمندو سوچو کو دا سلسله د آدم علیه السلام مدرسې سره لګېدلې علم دا صفت الله دی الله دې د هر چا نصیب وګرځولې کې د علم دا ذخیرونه یو لویه ذخیره دا بخاری شریف دی اصح الکتب عباد کتاب اللہ دے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پشپاڑس کال کی دا کتاب مرتب کرے دے نشپ گلک و احادیث نے مرتب کرے دے پدی یو کتاب کی دریت یا کتابوں نے دی کتاب الایمان پکڑم بنی کتاب دی کتاب الرد الجہمیت وغیرہ متوحید دا پک خیر نے کتاب دی او 3866 پدے کے بابو نے دی بنا بر اختلاف نہ ہزر حکمتیا پدے کے احادیث مبارکہ دی بنے حدیث تے انما الاعمال بالنیات اخرنے حدیث استا سمخ کے ذکر شو کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ العظیم دڑم بنی حدیث راوی دے حضرت عمر رضی اللہ عنہ اخرنے حدیث راوی دے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ طالب و طالب تدی شاردا تے تب حوصلہ دے حضرت عمر رضی اللہ عنہ شانتی ساتھی اواجدی با او دارنگ ان کے ساری ود حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پشانتے آغا اختیار ہے او بھی آخری حدیث ہے روڑو اشارت دیت امرالا تکل کلی و مجلس کے انسان نہ کمی بیشی اوشی نجی دی بازی راغینا سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللہ وقت تسبیحات پاگی کرالل دارنگ دی ٹول کال کے کل طالب ادب سر اختلافو کی جنگ جگڑوں کی ناغا حدیث روڑو حدیث مبارک آئی کے اشارہ رالا جدید نہ پاسے چ اللہ پاک تاسو ټول ته بخشش اغه نصیب کړي الحمدللہ دا حدیث مبارک یو ډیر لوی ذخیره ده ټیم انتهایی کم دی او زیات تفصیل نشو کولی مختصر دې ختم مبارک کو دغه سلسله اخیری باب چې دی نو باب قول الله ونضع الموازین القسط ليوم القيامه دا اخیری باب دی امام بخاری صاحب چې او باب قائمی نو داغه یو غرضی او کله دی یو غرض لاندې غرضی یو خود دل دے کہ امام بخاری سے غرض دا دی چھ پورس دا قیامت با دا انسانانو اعمال او دا انسانانو خبری دا تحلیلی کی گی او دا دی باب دا غرض لان دی غرض اغرد دی پا یو فرقہ باندی چھ اغیر تا معتزلوی چھ اغوی دا وزن اعمال نا انکار کی منگ تاسو تا اہل سنت والجماعت ویلشی منگ او تاسو دا قیدہ لرو چکل تعارض راشی دا عقل او دا وحی نمنگ ترجی وحی لورکو ولی عقل ناقص سے دے او متدلہ اگا ترجی اگا عقل لورکی عقل خوی او ناقص سے دے یہ وقت لرگی پروتی معشومان پہ منڈے ہوئی اچھا پا دیوالے کی دے نوزمان سنے پہ منڈے نشوالے ولی خماغ لرگی دے ولی پہ منڈے نشوالے دے وقت کی عقل اگا مغلوب شو پا وہم باندے نو حواس ام ناقص دے عقل ام ناقص دے کامل شے چھے دے وحی دا او وحی دا قرآن و سنت پا شکل باندے دا یاد لرے گواری سنگا چھے دا اللہ پا قرآن دا وحدہ نو دا نبی پرمان اغم وحدہ اوتیت القرآن و مثلہ معہ نبی اسلام پرمائی ما تا قرآن کریم ام راک لے شوی دا دی پا مثل ما تا بلشی ام اگر راک لے شوی دی نبی اسلام جس فرمائی لی دی دا دانے ندی فرمائی لی وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا دا دی وجن دا منگ دا عقیدہ دا عصمت انبیاء دا پیغمبر نا گناہ نکی گی نوالا نلویا نپٹا نخکارا نا دا پیغمبر نمخ کی او نا دا پیغمبر نرستو پیغمبران معصوم دی او صحابہ کرام محفوظ دی سم مطلب کہ بائی صحابوں نے کمی بیشی شویم دی اللہ پاک طول معاف کری دی چھے اللہ پاک معاف کری دی و اللہ پاک اعلان کری دی چھے طول جنتیان دی وکلن وعد اللہ الحسنہ نو دا اچھا دا حق نشتا چھے آغا پا صحابہ کرام پا سی خبرو کی کا شیعہ دی و کا آغا خارجی دی و کا بل سوک دی و کا بل سوک دی تچا پا دی باندی دا انصاف ٹیک دار قرار کری جد صحابہ کرام پر مشاجرات کی تو پیسے لے کے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی صحابہ زمنگ نہ پدین باندھے خپ و دل بس صحابو اگی مس کی جسر آگلی دی منگ تدا حق حاصل نہ دی صحابہ ٹول پہ حق ہو بعد خبر کو راغلی اجتہادی اور مجتہد اللہ پاک کو یو مسئلہ کے درست سے مت تو رسی کی دو ثواب بری اور کو درست سے مت تو نہ رسی کی بیام اللہ پاک مجتہد تے یو ثواب اغور کی ٹول صحابہ زمنگ دسر ستوری دی ہم فخر سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ
وہ چاند جو جلوا ہوا بتھا کے افق پر، اس چاند کے تابند ستارے ہیں صحابہ. نباب قول اللہ ونزع الموازین القسط، او کی و دمنگ آغا تلے دا انصاف پورا دا قیامت تلے دا کو تلی دی نا خو یو تلے دا، او دلتا خو جمع ذکر شو چی تلی دی نو دا جمع ولی ذکر شو، نو گورے یو خو تفخیمن لشانی ہی آغا تلے دون غٹا دا چی سم دا تلو نیا دا، نکہ گورے دا زرگرم تلوی دا درنگم تلوی دا لرگوم تلوی تلے تلے کی فرق دے، آغا دا سی تلے دا جدا طول تلے پاغی کرا دی، نو یا دا عظمت دا وجنا یا دا جمع پا اعتبار دا موزونات سر ذکر شوی دا، ولی دا آدم علیہ السلام دا وقت نوال القیامت پوری دا خلق سونا اعمال دی بیشمیر و آغا پا یو تلے تلے لکی گی نا بلوی تلے بیو کنو بیو، یا پا اعتبار دا موزون لہو سر ذکر جدا آدم علیہ السلام دا قیامت پوری سونا خلق دی چی پا دی کہ دا چا اعمال تلے لکی گی اخو بیشمیر دی او بیان پا دی یو تلے با آغا تلے لکی گی، ونضعو الموازین القسط او کی بدو منگا آغا تلے دا انصاب، او دل لگی طالبان اعتراض کی چی القسط خو مفرد دے او موازین جمع دا موصوف صفت تر منزہ مطابقت رانگی، نو یا خو جواب دا دی چی الموازین باندی الفلام راغل دی او دا جمع جمعیت پا الفلام سر باتی لگی، یا قسط کو پرس کا آغا صفت راغل دی مفرد دی نو دا مصدر دی او دا مصدر اطلاق پا قلیل و پا کثیر پا دوارو باندی کی دیشی، ونضعو الموازین القسط لیوم القیامت اے لی اجل حساب یوم القیامت، یا دا کفین و نحات و مسلک دی جو حروف جارہ مطلقن دی او بل پا دی باندی استعمالی گی اے فی یوم القیامت اے، وانا اعمال بنی آدم و قولهم و قولهم، او بے شک اعمال دا بنی آدمو او خبر دا دوی دا بد تحلیلی کی گی، او دے دے کہ بنی آدم ذکر شو نو بنی آدم کے خو انبیاء و غیر انبیاء طول رالل، او دے دتمند پورت دا قیامت چی وزن اعمال کی گی نو واضح دا میزان بسوکوی دا تل بسوک دی اللہ پاک، سرپرستی بدا چاوی دا جبریل علیہ السلام، نگرانی بدا چاوی دا حضرت ازرائیل علیہ السلام، او طول روایت چی راجم کے نو آدم علیہ السلام با ام موجودی، آدم علیہ السلام با ولی موجودی، آدم علیہ السلام ذکر موجودی چی آغا بابا دی، بچی تا چی بابا موجود وی نو داغت تسلی وی، نوح علیہ السلام با موجودی اب ولی موجودی، آدم علیہ السلام لری بابا دی و نوح علیہ السلام داغی پا نسبت نزدی بابا دی، او دا کم قوم چی اعمال تلی لکی گی داغا قوم پیغمبر آغا با پخبل باندی ام آغا موجود وی، ازرائیل علیہ السلام با ولی موجودی چی سوکون وی چی دی یعنی خیانت کرے دے او دخپل وقت نمخ کے راغلی دے روح قبض کرے دے، جبریل علیہ السلام بولی موجودی چیزو کنوی چی نعوذ باللہ دے دین اپو وحی روڑلو کے اگر سے کمی بیشی شوی دے، بیاد ارچہ اعمال بتلی لکی گی او کنا، ندے امام بخاری سے دیدے کہ رات دہ ثابت شوا چی دا ارچہ اعمال بتلی لکی گی، لیکن روان دے حدیث نقل کرے دے چی او یازر کسان دی چی غب بلا حسابہ کتاب جنت تاغ داخلی گی، او بعد روایتو کرا دی چی دا او یو ذرو کی بہر یو زان سر او یازر کسانو اغا جنت تا داخلی، نو دا دین انبیاء کرام اغا مستثنا دی، یا اغا کفار چی دا کفر نا علاوہ دا دی نسب دیوی او نی نیکیوی، اس بعد علماء لکی چی دا انبیاء اعمال بم تلی لکی گی او دا انبیاء اعمال بولی تلی لکی گی، لگا چی دا انبیاء اعمال اغا خو کارا خبر دا چی اغی کی گناہ نشتا دی، نو گوری دا انبیاء اعمال چی تلی لکی گی نو دید پارا بنا تلی لکی گی چی پیغمبرانو اغا نیکی سو نکڑی دی او نعوذ باللہ بدے سو نکڑی دی، آغی اعمال چی تلیلی کی گی دید پارا بتلیلی کی گی، لکہ یو مل مراشی و یو قاری صاحب خپل شاگردانو تا درس ورکی، یر قاری صاحب دی شاگردانو کے دی پا یو شاگرد بانی ما تلگو تلاوتو کا، نو قاری صاحب چی آغا مل مطا پا شاگردانو باندی تلاوت کی، نو آغا با کم شاگرد پاسی چی طولو کی تکلوی ناغا با پاسی، نو دا انبیاء اعمال چی اللہ پاک تلی اغا با دا جانداروالی و شانداروالی دا پارتلی چی پنور و خلکو دا انبیاء اغا مقام خکارشی، لگا گوریا پا شرائطو دا نبوت کے کسرت عمل دا شرط ندے، پا شرائطو دا نبوت کے دا شرائطو نیو شرط کسرت علم دے، دا پیغمبر چی کم علم دے آغم را علم اللہ پاک چالم ندے ورکڑی، او کو یو بندہ طول عمر دا سجدی نا سر پورتا نکی، یو بندہ خو یو بندہ دے دا نبی علیہ السلام نا علاوہ چی طول عالمونا
ټول عمر په عبادت تیر کی. رسول الله مبارک سیدنا محمد عربی خاتم النبیین والمرسلین صلی الله علیه وسلم یوی سجدی تاغه نه رسی. ولی د نبی علیہ السلام په یو سجده کې چې کوم خشوع حضو ده هغه د ټولو عالمونو په ټولو عبادتو کې هغه نشته دی. کثرت عمل چې دی نو دا د شرایط خلکو تخکاره کوي چې تاسو ګورئ چې زما پیغمبرانو زما څنګه عبادت کړی دی. نو ان اعمال بني ادم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالروميه. مجاهد رحمت الله عليه لوی مفسر دی د ابن عباس رضی الله عنهما شاګرد دی، فرمایي چې قسطاس په معنا د عدل سره دی په رومي ژبه کې. دا ځان لباسي چې قران کریم کې د نورو ژبو الفاظ تو کو نشته. نو باندې علما کرام فرمایي چې شته دی. باندې علما فرمایي چې اکثر عربي دی، باندې پکې اجمی دی، او باندې علما فرمایي چې بعد الفاظ ته خو د هغې راندش او ترکیب هغه د عربي الفاظو دی. لیکن د محققین علما ریادا ده چې قرآن کریم بلسان عربی مبین ټول په ټول دا عربي دی. په قرآن کریم کې بله ژبه هغه نشته. که بعد الفاظ راغلي وي دا توافق د لغاتو دی. لکه پښتو کې موږ وو تنور، اردو کې موږ وو تنور، زړه اردو کې تندور دی او وفارت تنور، یا اوس موږ وو جگ، پښتو کې هم جگ دی، اردو کې هم جگ دی، انګلش کې هم جگ دی. نو دا څه دی؟ توافق د لغاتو دی. ویقال والقسط مصدر المقسط. امام بخاری صاحب ډیر محتاط انسان دی. ګورې خبره مجهول انداز کې فرمایله چې ویلی شي چې قسط مصدر د مقسط دی. امام بخاری خو په دې باندې پوه دی چې د مقسط مصدر اخو اقساط را دی. نو دا قسط ویل ذکر کوم، یا دا ماخذ الماخذ یا په حضب د زوائد سره. وهو العادل او کپرس کا، یعنی دا مقسط راشی د مزید نه نبیا په معنا د عادل سره دی، او که د مجرد نه راشی نو اما القاسط فهو الجائر په معنا د ظالم سره را دی. وبه قال حدثنا احمد بن اشکابه قال حدثنا محمد بن فضیل ان عمارة بن القعقاع نبی زرعه. ابو زرعه نوم باندې څلور پنځه محدثین دی مشهور، او بیا کوم چې ډیر مشهور دی نو دته 100,000 احادیث مبارکه هغه یادو. تاسو زما محترم کم از کم څلوېښت حدیث یاد کړئ. یو خود ته یاد دی ټول وای انما الاعمال بالنیات. بس یو کم څلوېښت پاتې شو ان شاء الله. هغه یو سړی وي بس که خیر وي، یو نال می مونته دی وی یو اس او درې ناله بس په کار دي که خیر وي ان شاء الله، بس ټول کار به هغه ټیک شي ان شاء الله. د دې وجنې عزتمندو دا یو حدیث مبارک هم یاد کو، او من حفظ علی امتی 40 حدیثا کنت له یوم القیامت شافعا و شهیدا. نبی اسلام فرمایي چا چې درو شفقت زما په امت سلوی حدیث یاد کړ کې عبارتن یې ډیره خدا او کنی نو کم اس کم مانن هغه یاد کې. نو رسول الله مبارک فرمایي د پر د قیامت د دې کې شفاعت کوم او د دې لپاره وځو هغه گواہی ورکوم. او چې چا سلوی حدیث یاد کړ پر د قیامت به الله پاک د علماو په سب کې ودري. الله هم د سعادتونه نصیب وکړي. نو دې عالم ته 100,000 احادیث داسې یادو سونا 100,000 لکه موته د سورې فاتحه څنګه یاد ده. یو شپه سره یو شاګرد ناستو نوې نوې وادي کړی و شاګرد چې کور ته راغل نو ناوې ورته قار وه. ورته وی دا څه کې دا ستا د راتلو ټیم دی. هغه ورته زه خپل استاد سره ناستوم، زما داسې استاد یو داسې ښه دی خو دغه څه کله کله چې پوه دی نه بیا خو کار خراب به نو وی زه سړی څه بتی او څه بستا هغه استاد دی. شاگرد خو په استاد خپه کی هغه وتی که زما استاد ته 100,000 حدیث یادونو ته به زما د نکانه باري. دا خبرې دې ختم نه کیږي. بیا خلک کله داسې خلکو پسې لاړ شي چې د دریو نه ولې یو جوړي، د دریو نه یو نه جوړیږي. ښه درې درې دي ګورې ښه، او درې ځان له عادت دي، او ما فوق الاثنین او ما تحت الاربعه. بیا به خپل علما پرېږدي او نورو پسې وګرځي. نه نه پاک پاک خلک موږ معاشره کې زیاتول غواړو. نو ویزه سبتی سبا دی استاد بس هغه په استاد غیرت وکړل نه بل شانتي خبرې وته. نو اوس خفه دي چې دا څه شو لاړ خپل استاد صاحب. استاد صاحب ما خو داسې ویلي دي هغه وتی بچی ستا کور جوړ دی الحمدلله. لکه هلته هغې د استاد مخالفت وکړو دوې که زما استاد 100,000 حدیث یادنو ته به نکانه باري طلاق الفاظ یې ذکر کړل سره سره جو استاد لاړ. استاد وتی الحمدلله ما ته الله پاک 100,000 حدیث داسې یاد کړی دي لکه څنګه چې تا ته سوره فاتحه یاد ده. دا دین د چا په برکت بچ دی چې زی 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 چاله بنا دی نه نه بازو نه نه بازو والا به چاله دی چې زی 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 علماء له برا دی، یعنی چاله برا دی بس موږ له برا دی. پیش
پدې وکه بچاله را دي علماء حق علماء دیوبند لبر را دي پدې شروع اورونو باندې سوالاله سوک کوي علماء دیوبند کی الحمدللہ هر میدان منګل نن دی خلکو غټلې دی الحمدللہ غټلې دی الحمدللہ او کني دی غټلې عزت مند د دې وجنې عزت مند ابا دې زمونږه علاقه ته مونږ سره نږدې دي هم زمونږه رونه بې ګان دي اغیم چې راځي نو علماء لبر دي په مسایلو کې او کونو ګوړاله او دې اخیری سیزن کې بیا امونه پکاري ناغه دي خامونه دي عزت مند الحمدللہ دي ته اوله کا حدیث یادو یو لکه د داس یادو لکه مونږ د سورې فاتحه یادي سړی د مونږ باندې مسلمانانو لکه کلمه سم نور دي الګه کلمه وایا لا اله الا الله پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر خدي وې پېښې خبره ده خو کلمې الفاظو کې دا پاک دغه کې نشته الګه کلمه وایا لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الګه دا رسول الله مبارک نوم دی غلط وې الګه څنګه الحمد لله الګه کو ته ټول مر الحمد وې د قاری صاحب نه تاسو ته الله نه جلی دی کوم مونږ او شو کو نشو دا خو نه کو چاته وې چې دا فارم راکا اگر خان دیو انگریزی غلط ہوئی دا فارم مخت فام بایا فام پیشوی یونیفارم دی رولی دی یونیفارم بایا یونیفارم بایا نزاگر سی ٹیکیٹ ہماری ٹیریر او ڈیو جی ڈاکو پس زور زیر دکے او دا خود قرآن دیلا نظر دی پیشوی امرو عبداللہ فاروقی سیب دی ایلا آچی کم دید دی امامتی دار تب ما خل کو عزیری واقشتا میں تاسو اللہ سوچت کہ چا چا قرآن شریف پہلے دی یو بابا باندې زه پېښوم چې دی اوس بےسوره شو کنه چې بےسوره ځکه شو نه نه په ځان خپه شو چېرې ما جون تیر کړ جون مې تیر کړ خو ما د خدای قرآن نه دی ویلي ابا دې بوډاګان مرکز ته لاړ شي کنه یعنې جوي زما ټول عمر د خدای لار کې ولیکه بابا د خدای لار خو اوس تا ته دونه نه ده پاتې چې ستا په کې ټول عمر ولیکلی شي ټول عمر خو په بل څه کې هغه دلته کې په سبزو کې او په باغونو کې تیر شوی دی پېښې اغه په اس په خر خر کولو کې تیر شوی دی پټانګو چلولو کې تیر شوی او نه اغه نه مې بس کو چتی او جون نیمې مګ دل شیر رکی اونې او بابا او ډیر بوډا او ډیر نه انسانو اخل کو مونږ بوري خاندل لوي دام سره وستې دي ها الحمدلله په دې دینی ډپارټمنټس کې مونږ ارچا لې ایڈمیشن ورکو اني ټیم پکې ورکو دګه لاس ډیټ نشتا پیس نشتا لېټ پیس نشتا ډبل پیس نشتا عزت مند او بیا مونږ دین ته اغه نه رانی دی کور کې به سو قدر نه کی او که سی روزی لړ نو خلک یې قدر و عزت کی عزت مند موږ زره په مدرسه کې یو بابا دی یو لور یې ډاکټر دی یو زوی انجینیر دی بل پروفیسر دی ا ډاکټر لور یې ماشاء الله هغه په مدرسه کې په دې عمر کې داخل کړی دی چې دی علم کې کولی ناسی غریب عمر یې زیات دی او سر ما سره مشکل شریف درس کې مناسب ہو جلالین شریف درس کې مناسب عزت مند نو مدرسو ته را نږدې شه نه ما خپل پلار نیکه مولیان نه دی رونه مې دی رونه دی غټ غټ افسران دی څوک کپتنان دي څوک څه دي څوک څه دي الحمدلله عزت مندو دا زموږ سره سعادت دی چې الله پاک موږ د خپل دین کتاب ته کینی عزت مندو ان شاء الله علم به کوي کنه څوک به خپل بچی وقف کوي علم ته لا سوچت کې چل الله بچی ورکړي لا سوچت کې الله خوشاله الله دې خیر نصیب کا او دغه موچا بچی نه دا ټول که خیر ان شاء الله تاسو خدمت کې عرض دی ټول شی روزی له لاړ شي که خیر ان شاء الله او جمعې ته موقع ملاویږي شاد سے مبارک خان خاص ځان رسوي که خیر عزت مند ګورې موږ ټول بیماران یو عزت مندو د غیبت بیماری ته لګې دل اوس کینسر دی او ایډ دی او کورونا دا په خپل بیماری دی خود ته د بی پردګې ګنا لګې دل دا چاته د غیبت لګې دل چاته د بهتان لګې دل و هر حال عزت مندو د عالم ته ولکه حدیث یادو اگر روایت کی دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملگیری خبر مو کہ اللہ خوش ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ سے وہ مہجرے کی مسلمان شوی دی اور دا 35 نہ 45 اپور اقوال بادی کتابوں نے پنم کی ذکر کر دی اور نبی علیہ السلام سر دا سے لازم اور لکھ پل سوری چچا سر سنگ لازم دا علمال تعلیم کی دوری دے لی دی جدہ لوگی دا وجی نبا پی بیہوشی رالا خود دینے اگر نے دپریخی نو نبی علیہ السلام فرمائل کلمتانی حبیبتانی طلوائے کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم نبی علیہ السلام فرمائل چی دو کلمی دی ایک کلامانی حبیبتانے اے محبوبتانے الرحمانے
هغه دو کلمې الله پاک ته ډېرې محبوبې خوښي دي او خفیفتانې علی اللسانې په ژبه باندې ګورې آسانې دي. ثقل نشته، غرابت نشته، ندرت نشته، تنافر د حروفو نشته، او وزن ثقیلتان فی المیزان درنی دی پتل کی ایو سبحان اللہ بحمده باقی دا اللہ لرا سر دا حمد دا اللہ سبحان اللہ العظیم باقی دا اللہ پاک دا پارا چلوی ذات تے دا سار ما خام سلسل دلوائے کو گناہون دا سمندر دا زگمری امب اللہ پاک اغم ماف کئی. او دارنگی دا مالی مشکلات اکثر دا مک دا مسلمانان ہوئی نو دا غیر دا پارا دا سکوے چی سار دا فرضو او دا سنتو پمنس کی سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ آسان وظیفہ دے یود اللہ سلو ہے سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ دا سار دا فرض و سنت و منس کی سلسل دلوائے انشاءاللہ مالی مشکلات بم اللہ پاک حل و فرمائی دا چا رشتی نی دا غیر دا پارائی و آسان وظیفہ کوئے دا نیک رشتی دا اللہ نسوال کوئے امنارینوں زنانا روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 313 بار وائے تیرہ تیرہ بار مخ کے رسو در شریف اغوائے سنگا دی وظیفے تا خاموش ہے دقا سے طول بیان تلے خاموش پاتے گئے بالکل جی. نو بس اسلام کی سلور رشتے آغا جائز دی مشورے سرا اللہ جزائے خیر نصیب و گردو لے کا اللہ خوشحال اللہ را اللہ قدر و قدر سادتون اللہ مبارک و گردو لے کا آدھا وخیر و دوان الحمدللہ درود شریف ہوئے اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید اللہ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. محترم مدير مبارك مجلس ته د دوغانو د قبلې دو مجلس ته او دې مجلس کې منګه تاسو د شپږو خبرو خپل جون کې اهتمام وکړو. پته نشته دا پرون د موږ د مرګري مور مړو درې ورځې مخکې پلان مړو عزت منته هیڅ پته نشته کې دې چې د دې نه زمنګا لاشونه کورونو ته رخصت شي. او محبوب رب امنگ مہربان دے د گناہونو باوجود د خپل محبوب پیغمبر د حدیث مبارک او د عظیم مجموعه ختم ترا جمع کړو. زما عزت مندو د چا گیرینی الله پاک دې توفیق ورکړي همت وکړه دې مجلس کې د چا عاشقې د خپل محبوب پیغمبر مخ مبارک هغه ځان ته مخې ته راولا او ځوانۍ کې چې چا ګیره پرېښوده کو د نس نور ګناهونه مشي اللہ پاک فرمائی مال حیا را دی چې دل ز عذاب ورکوم ولې د شکل د ما د محبوب پیغمبر په شکل باندې د چا بونډې وی الله ای لوګ دوله توفیق ورکی. او نارینا محترمو د گیټه ښکار ساتي د حرام دی زنانه په پټي ساتي د سلیشت نه زیاتو حدیثو کې راغلي دی چې د نارینا گیټه وخکاره وی زنانه به دو کار کوي یو به خپل پردې لحاظ کوي مونږ بم کو او بل الله پاک د احکاماتو تابعداری وکي د سره سره د خپل خاون تابعداری وکي د خپل خاون تابعداری وکي د خپل پردې لحاظ وساتي او موږ تاسو سره زنانو اوم به د خپل سترګو حفاظت کو اوم به د خپل زړونو حفاظت کو کو به کنه خیر ان شاء الله ټول الله ته توبه وباسو. یا الله د موږ ټول کړي ګناهونه معاف کړي آئنده خدای د صحیح عمل توفیق نصیب کړي د دې مدرسې د شروع ورنه د دې لپاره د فکر نه ما غوته ستو چې دې دې علماو له برادي کو سوک ډیر دے وقف کی خو چې چاته وقف کی نو دا آغا عالم دا آغا مخ کی دا آغا دے دا مدرسی سوچیو کو نی عزت مندو اللہ جل جلالہ دی دا آغا ردن دے وقت پور سونا خدمت شیو خدای دا قبول کی دا سلسل دا قیامت دا سبا پوری جاری و ساریو لری خدایا ابتدانا اوسا پوری مالی خدمت شیوی بدینی شیوی تعلیمی شیوی تدریبی شیوی په هر لحاظ خدای دا قبول و منظور کی گن شمیر علماء دلته موجود دی اللہ مزید فضیلت خدای دی نورم زیاد کی خدای دا منگ سونا علماء شیدان شو بیا دا تیر کال خو عام الحزنو بدے کی خو پسونا صرف شیوخ لاړل دی دنیا نا خدای دا غیغا کمی دا خپل درن پرو گردو لکی خدای دا طول عالم ہدایت نصیب کے دا طول مسلمانانو اتحاد اتفاق نصیب کے خدای دا طول دینی شعبی کامیابی کے اللہ دا طول ضروریات پرو گردو لکی خدای دا اسلام عالم اسلام و دا اسلامی ملکون خلاف دا دین دا دشمنانو کم منصوبی دی اللہ طول نیست و نابود کے خدای منگ طول دا ریانا و ساتے دی مجلس کی منگ طول نس کمی بیشی شی خدای منگ طول تمافیو کے خدای دا کم بچانو ختمونو قلل کو آغا دا قرآن کریم دا مختلف نسبتون ختمونو دیو بخاری شریف خدایا دا خدمتونه قبول کړي خدایا دا پردی پا
ماحول کې د دوی دا یو قدم یو ساخ استل خارج ول خدای نه خپل در کې قبول او منظور کې د دې ټول استادانو معلماتو ته او خادماتو خدامو ته الله د دارین سعادت نصیب کې. یو عرض لرم چې د چا بچیانو نن دلته ختمونه وکړل نو ګورې د دې بچیانو که د نادری وي او که د حفظ وي او که د ترجمی وي او که د بخاری شریف وي نو دا یو موږ سره به وعده کوي چې غیر مناسب ځای کې به د دې بچیانو رشتې نه ورکوي که خیر دا به انشاءالله وعده وي موږ سره دا رشتې به موږ نیک ځای کې انشاءالله ورکو. او یاد لره ښکلي پیغمبر فرمایلی دي من انکه کریمة فاسقا فقط قطع رحمه چاچی او نیک جنه یو فاسق لور کړه نو دسې لرحمی قطع کړه. استادانو ول شپږ کاله په لاسونو کې د دین کتابونه ورکړل د خدای کتاب ول لاس کې ورکو هسې نه چې داسې دې ته رخصت شي چې د فلم د پاره وته څوک په لاس کې ریموټ ورنه کړي هسې نه د شیو د پاره وته څوک مشین لاس کې ورنه کړي عزتمند واستغفر الله خدای دې موږ د داسې حالاتو نه وساتي. او بیا دغه بچی به په خلوص نه وایي خو چې زړې خیرې کې نو ول خیره به چا ته لګي همدغې پلار ته به لګي کو نه لګي دغې مور ته به لګي او که نه لګي رازق بلکې رزاق الله دې موږ نه وي عزتمندو د رزق وعده الله کړې ده او له مولا الله دې عزت رزقونه ورکړي عزتمندو د حرامو نه الله جل جلاله وساتي. او دا به یو سلسله وي او د هر انسان دپاره لومبنۍ مدرسه د مور غیږه ده نو چې دغه غیږه داسې ماحول کې پاتې شوي چې د هغې تربیت شوي نو دغه غیږه مبارکه به د ډیرو خلکو دپاره روحاني مدرسه او مادي مدرسه ګرځي که نه به ګرځي عزتمندو د دې وجې نه عزتمندو کم از کم د دغه بچیانو په رشتو کې د نیک ذهنو هغه انتخاب وکړي الله هم ډیر قدر وکړه. او دا بچیانې چې د چا بچیانې دي زموږ او د دې علماو روحاني بچیانې دي ستاسو نسبي بچیانې دي موږ ستاسو شکریا ادا کوو چې تاسو په موږ اعتماد وکړو زموږ دې ادارې ته خپل بچی راولېږل الله دې ستاسو د ذهن نه بالاتر د ټولو خوشحالۍ نصیب کړي. خدای دې مجلس کې د چا څه مشکلات هغې حل کړي کوڅو قرضداري خدای د قرضونو نه اخلاص کړي د چا رشتی نی په دې مجلس کې د نارینو کور د زنانو د کلي علاقې د عالم اسلام یا الله د ټولو مسلمانانو نارینو زنانو خدای د ټولو نیک رشتې نصیب وګرځول کړي د چا اولادې نیک اولادې نصیب وګرځول کړي د چا وی الله نافرمانی فرمانبردار وګرځول کړي خدای د موږ په دې ملک کې امن راولي سکون راولي اسلامي نظام نافذ وګرځول کړي یا الله د موږ د ټولو دینی جماعتونو حفاظت وکړي خدای استاد دین د خاطر جسون علما مجاهدین یا الله گرفتار دي د ټولو رهایی نصیب کړي خدای موږ د بغیرتۍ د زندګۍ نه وساتي د عزت ژوند هم نصیب کړي د شهادت مرګ هم نصیب وګرځول کړي یا الله د حرمینو شریفینو سفر زر تر زره کولو کې او یا الله څنګه دلته راجمو یو زر تر زره دقه سې په دواړو حرمو مبارکو کې راجمو وګرځول کړي خدای دغه سم جنت الفردوس کې خپل دیدار ته الله راجمو وګرځول کړي دلته کومو بچیانو دور حدیثو کو د هغه بچیانو نه زه یو میلمه دا وعده اخلم چې تاسو په جون کې ارض کې چې دې مادری علمی سر به خپل تعلق وابسته ساتي تاسو به دا خپل یعنی هغه علمی عظیمه خزانه ګڼئ کو تاسو ارض کې درس ورو کوئ څه مشورې وي اب د دې نه اخلي دا اوم المدارس ته موږ به دعا کوو چې الله جدۃ المدارس وګرځول کی او الله جدۃ جدات المدارس وګرځول کی او قیامت د سبا پورې الله پاک ټول ضروریات پورو وګرځول کی الله موږ ټول نن راځي شه نور څونه کورونه کې دې په دې مدرسې دي خدای هغه ټولې کامیابی کامران وګرځول کی الله د دې کورونا دا پریشانی خدای دا ختم کی الله دې نه موږ ټول مغفور او مرحوم رخصت وګرځول کی دریا او غرور تکبر نه مساته خدای ستا دین خلاف سونه منسوبې دي خصوصا د ختم نبوت خلاف خدای دا ټول نیستو نابود کی د دې علماو په عمرونو کې علومو کې الله مزید خیر او برکت نازل فرمایي ډیرو مرګرو ته دعاګانو د پاره ویلې دي یا حل المشکلات ذات د هر چا چې څه پریشانې دي خدای هغه ول په خوشحالو بدل کړي خدای که څوک قرضداري د قرضونو نه اخلاص کړي بچا ناجایز مقدمات یې ختم کړي څوک د ظالمانو په پنجو کې الله هغه ظالمانو ته هدایت وکړي کونی خدای ته وسره پیشې خدای څوک چې ظالمان دي ستا د دین مخالف دي الله د مسلمان قوم مخالف دي د اسلامي ملکونو مخالف دي زموږ د ښکلي ملک پاکستان مخالف دي خدای ټولو ظالمانو ته هدایت وکړي قسمت کې نه خدای ته وسره پیشې دا ټول حاضرین سره د مخبول کورونو ته په خیر خوشحالي ورسول کړي خیر زمونږ یو لوی هستی شیخ الاسلام حضرت اقدس مولانا محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتو ملالیه بیمار دي خدای د ټولو بیمارانو سره شفای کامله عاجله نصیب وګرځول کړي خدای زموږ په دینی جماعتونو کې چې کوم خلق سازشونه کوي او ټول راولي اکه د دین هر شاوه ده
خدای دا خلق هغه سازشونه ناکام کې، خدای دا خلق هدایت نصیب کې، قسمت کې نیوی. اللهم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم، اللهم شتت شملهم ودمر دیارهم وخرب بنیانهم وانزل بهم بأسک الذی لا ترد عن القوم المجرمین. یا الله موږ ټولو نه راضی شه، موږ د ټولو په حال باندې رحم وکې. وصلی الله تبارک وتعالی علیه وعلی آله وصحبه اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. صفونه جوړ کړو.